السلام علیکم ګرانو کتونکو مینوالو مرګرو زیم ساسو رور ساسو دوست افتخار احمد مرګرو دا وخت مونږ د تاثیر خوازخیلی علاقه شین کې ناس یو څورځې مخکې مونږ تاسو ته یو پروګرام یو ویډیو خولې وا چې هغه یقینا ستاسو ډیر زیات خوښ شي وا هم دغه رنګ مونږ د شین چې کوم ریایشي دی جناب بخت الرحمن صاحب زموږ سره ناست دی ځکه چې دغه ویډیو تاسو ډیر زیات خوښ کړی وا هغه تاسو شیر کړی وا هغه مونږ ستاسو په خدمت کې بیا تاسو ته مخاطب کوو چې هغه نو یو سو اورو ستاسو سره شریکو بخت الرحمن رټول ناول خو ستاسو شکریا ده چې تاسو ټیم راغو بخت الرحمن دار ته وایي چې په دې شین بازار کې زیات تر خلک تاسو تنګوي کنزلي منزلي کوي یا ټماټر باندې تاسو وري په دغه والو بس دا درس په موږ باندې خلکو جوړ کړل خو زموږ چې زما تاسو نقصان وخی جمعه په دې جمعات کې مو ته وینا کړل چې دا دیر سپاره قرآن دی ما وایي ما په دې جمعات کې حلال کړی د جمعې په ورځ مې دا وینا کړله خو هغه خبرې زما عمل نه دی کړی بخت الرحمن څه وجه ده په دې بازار کې نور هم زیات تر خلک کې لیونی روغ دي خدا سي حرکت نه کوي تاسو باندې ولې دا غوبل جوړل څه وجه ده او زه خو هم زما څه ورانه ماته وخایې کنه زما څه نقصان ماته صحیح کوي جو بیا ما کولای نه کوم ما په دې ټوپ ټوپک باندې ولای نه هم زه د ته جوړم تیارم دته خو ماته زما څه نقصان صحیح کوي هغه پکې بیا څوک نه وي خو چې بیا زما شاکیږي بیا زما یا زما سره پیټه پندوکې بخت الرحمن دغه راته وایي چې کوم خلک په تا باندې کوم گزارونه کوي دا هغوی دپاره به څه پیغام ورکې څه وینا به ورته کوي څه میسیج به ورکې داسې قصه به کوو یاره چې هغه په خدای مین خلک پکې ډېر دی په خدای مین خلک پکې شته چې زما دا فلم هغو په ټي وي باندې هغو ټیپ کړلی د دې ځای نه او هغه چا کتلی جو په خدای مین خلک پکې شته هغه کرا سره څو خ کوي جو خدای پاک دی سره خو تاسو څه ویلی مو چې حکومت د طرفه تاسو چې حکومت چا در کړی حکومت اطلاع را کړل په دې ډاک بازار کې چیر باندې سکول له خوازخیل دی یو ایسو چو دی دو پولیس دی یو تنم نه دی درې کس دی سیر ته ویلی غوي هغه را ته د خپل غړې نه وسلس پړ دی دا او د زرتی احمد پورتل کې کینول مو چیر باندې سکول له وستا غپیل منګ پټي باندې قتل له تچ تچ پتا چې دا کم توپان جوړل ما مونږه دا نقشه ستا دا کیسه قتل لا ته اوس که زمونږ در ټوپک اوس غوړې چې تا ته په غړه کو دوله سو ګولو والا جاجر دی پکې یو پکې بارمکه په دې ډاک بازار کې او دا زموري د زمونږ په سر ده مونږ ته دا ځې ولړلو ولړلو دته تا پکې تر اوسه پورې څه واردات کړي دي سوکتي والې دي او زما ما پکې هم برابرتیا جوړه کړل د کباب چې په دکان کې چې ورغلم د دې د دکان د نوکر چې مې د یوې لته نیولې او د دې ماشتر د دکان پورې مې راښکو دی دی خو هغه خبرې زمونږ عمل نه دی کړی یو ورځ یې د زرتی احمد په دې هوټل کې پکې مو وردانګلی وو هغه مې هغه باندې هم ورغلی وم هغه سره هم اړه تپړ ته شي خو لکه هغه هغه زرتی احمد په خپل هم ولاړو غږ نه کوو چې لکه پرېدی چې وی غږ چې لکه چې په ده پسې اوس چې اوس د دې غریب د پرو پیټه په شاته په اوږه دی اته پې د ټماټر گزار کې دی او په روان دی پکت خپل کور ته اته ته شړق ته ته شړق باسي او ته اوس د ده نه په هوټل کې را پنا کېږي زما په هوټل کې زما که نوکر شوې نه دې خبرې خوند ستا څه وکړو ما ته یې پرېده برمه کوي ما نه هغه هم غږ نه کوو زرتی احمد او بیا اوس نه نه بیا ترتانه کا اوس خو دغه نشته اوس خو هغه چې وې تیر شي تیر خو وې تیر چې په هېره کې راتلون کې چې په شماره اوس بخت الرحمن کا بیا هم باوجود په دغه بازار کې پتا باندې بیا هم چا غزار مزارو کونو بیا بس کې ستاري اکشن بسې نه را په خوده مین خلک پکې بیا شته کنه را هغه په زمانه چې دا ویډیو کوي نغه به د خدای د پاره په ما باندې بیا څه سوت کوي تر مانه په هغه روزه کې اکثر ما هم د نږدې ټیمي بازار ډکی او بیا هم پتا باندې گزارو شي په هغه روزه کې سبا په دغه والو نه نه په دې سي والو کې خود موږ څه دې سي دغه نه کوو چې چا سره او که بیا هم چا گزارو کوستا به بیا څه جوابي جوابي کار چا جوابي کار بل غل خپل وینم زما بم بیا پته لګي زما به غیرت بیا معلومیږي چې زه بیا څه چل کوم تا به تر اوسه بول جوړ دی بم بګړ او یو نه درې څلو رو بر مګړلی پیله می وخت کې والی په غټ مم یو وشته ده یو لمه د چاپ شیشم لوستې دي د د په دې دغه کې شون بازار کې او په دې شون په دې بازار کې او د زرتی احمد په دې نوکرګي باندې مورغلې ما او د کباب چی د دکان مم لوستې ده په دې بینچونو میزو هغه څه کړو د زرتی احمد هوټل والے چې کم ده دغه چې کم دغه چې کم نوکرو هغه را پسې راوته او زما د پرو پیټه په وګو
غره پسې ګټ راغسته و زما د ملا نه تمبو ګټي تمبو که هغه تمبول زما نه خطا و لګید ها هغه ګټ زما نه ما خو ولي دا ګټ چې زما نه ګټ زما نه خطا و لګید خو مام پر پیټه گزار کو او رومې ځنګل پد پسې وټل تا د دن نو سپنا کیږي چې زله کو ځان کو نه پنا کم چې ځان پنا کم اوس خو دیم د خو برم کو خو لکه د خو نه لګې دم خطا شو خو د خبر مال خو ګد جوړ شو یو خبره په گسه کګې لړه او زه خښ شوم چې دا رښتینا په لتورې شپې له لړه د بخت دانه د غونډې خولې له لړه جو هغه شی ته جوړ شو جو قدر شوم بیا جو ډېر زیاته مننه نه ډېر خو زبردست دې سره سره کته موږ سره نورم څه شریک کینو ډېر غټ خون بو کی خور مور خو یار زه داسې په روغه د چا نه کنځم کنه یار خور مور روغ دا خو مومن مسلمان بیا زه په څه شوم چې په داسې مومن مسلمان پسې زه راګرځم او د هغه خور مور کنځم نه خدای پاک دې ما بې ځایه مړ کړي زه ځان ته بیا دا خیرې کوم بیا چې داسې بې ټیمه زه داسې د خبر ما ته به څه ورانه به زما ما ته ځای مخایي زه د شن په د ډاک بازار کې دا وینا کوم بیا پکې د ښځې خاوند نه چې ما له جواب راکړي چې په ما خو رستو ما ته وایي بختي بختي یا بختي کوتکه بختي کوتکه جو ښه زور ول ورکې کوتکه جو زه مغه مور دې راته ټیټه که چې پی ومنډم د زوړنده ګوته جو هغه پی چوپه کی جو هغه پی چوپه کی جو په دې او جباندې ما ولم د سی پوخ لکه کړی جواب جوړ کړی چې هغه پی لکه بیا د هغه سره دوین جواب نه چې د بختي څوې بختي کوتکه اڅوې بختي جو زه ما غمور دې راته ټیټه که چې پی ومنډم د خپل موګه سار مالی وختي جو هغه پی چوپه کی جو هغه بیا به نور خلک وایي جواب ول اوس ورکه کنه څوک وایي کوتکه کوتکه څوک وایي بختکه زه ما غمور دې راته ټیټه که چې پی ومنډم د زوړنده ګوته یو څوک وایي بختو او چوی بخ چوی بخ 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 بختو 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 جوزم راکاګ می د کوتا کا سره د ویختو جو کوتا کی او بختو دا په نمونو نمورې څو نمونه تا ویلې اچھا بہ ڈر پور کئی جو زیادہ مخام تخ ڈر پور پما پورے کو نیچے زن تکڑا کما زن آو زن اگوا خما جو بیا پکے ٹر پور نہیں نہ پکے چوک ٹر کہ دا گٹ گزار خلا گٹا خبر ہے دکھو چوک تر ٹوٹ ٹر پور نہ کہ کم یو دے اس پما پور ڈر کہ زبر کہ یا ڈر کہ یا پما پسی لاسو چوت کہ جو بیا پکی یو د خزی خاون نه سو په کمو کمو نمونو د تا قاری په رنگونی دی پکی په شون په دیو بو دغه کی دا غو چې نوم تل په خانه نوم تل بیا د کلی مشرانو ته مې دا قصه په جمعات کې کړله د جمعې په ورځ باندې چا غو مې تل را کړله چې کم یو په کتاب برمکو نس داسې موارد زمونږ په زیات تر بری بازار کې کم کسانې چې تا تنګي زیات پکې دي سيدي چې یار هغه د خانانو کوچنډي پکې مې دي د میاګانو مې دي د شاخیلان هم دي او داسې خوشي له دلاګانو پکې هم دي نه خو پکې په یو رنګ خو نه دي که نه او نه زه به تا ته اوس کم یو پکې صحیح کوم نه هم دي او داسې یو رنګ نه دي دوی تا ته څه آواز وکړي تا په څه غوسه کوي قاری په دې ما قاری چې لکه دی په دې خبره قار شي چې لکه ده ته موږ اوس وایو بختکا جو په دې ته خپه زور وایو چې بختکا جو زم راکاګې مې دې کته زوړن کوتکا جو هغه په دې ډاک بازار کې خو هغه هغې ته خوشحالي په هغې د هغه څه کار نشته دوی په دې خوشحالي کې سکون ورته ملایږي اچو او بختي جو زه هم په مور دې ومنډم د خپل موګه سار مالی وختي جو هغه که چاته وایي جو چاته هغه زیات تر دا کنځل کم خلک یا تا غوسه کوي که داسې کم خلک دا پکې یو کس دوه نه دي که نه ما ډاک بازار دی لکه د ښځې د ښې ښځې زوی خو دا کار نه کوي ښې ښځې زوی دا کار نه کوي نه نه شته پکې د خانان ما خو تا ته وویل چې خانان پکیم دي او شاخیلان پکیم دي او دا نور بدگان پکیم دي نه په قسمونه دي په دنیا کې خو یو رنگ نه دي کنه او د خبوت د موکس او د دغه خزې زوی خدا کار نشي کوله او